کارتا بدن ورکوم چې د راسي تاسو خپل وینا واوروي ګران خوشحال خان کاکر بسم الله الرحمن الرحيم نند جی بسم الله الرحمن الرحيم نند دی ات جاجی جلسے گران صدرا د پارٹی محبوب چیئرمین گران مشر محترم محمود خان اڅکزئی د پارٹی مرکزی سیکریٹری قدرمن نواب ایاز خان جوگیزئی د پارٹی مرکزی کمیٹی مرکزی مشران صوبائی مشران پتا پنڈال کی ناس ٹولو سپنجرو زوانانو امزولو اور اس مشاغل مندو خوندو ستید ٹولو پی جازا نان موش دا پاٹی لخوا اعلان سیوی دے احتجاجی تحریک پا سلسلہ کی یو داسی خاور تراغلیو که می خاورسی دات ملی اتل ملی شهید زیجوالی دی چاچی پا دی ملک پاکستان کی دا پشتون افغان او دا ماکون کومو دا ازادی لپارا دا سرلوڑی لپارا دا خپل مورنی وطن دا افغانستان د ملي حاکمیت او په دا عمل کې د جمهوریت او د انسانیت لپاره خپل ټول ژوند وقفړی و ملګرو شهید لالا په دا عمل کې د پښتنو لپاره د بولان تر چتراله پورې یو متحده یو ازاده صوبه غوښته چې د پښتنو په خپل یو نامه باندې وه ملګرو لالا په دې ملک کې د پښتون لپاره ژوند غوښتی په دې ملک کې د پښتون په وسایلو باندې د ده اختیار غوښتی په دې ملک کې د پښتون افغان لپاره تجارت غوښتی په دې ملک کې د پښتون افغان لپاره یو شخصیت غوښتی تاسو ټولو په یاد دي چې هر ملګری هر پښتون هر سړی ویل دی ده به ورته ویل د کرونا ویکسین ولګواسستی ده تر دا وځي پورې لا د خلکو پام کولی د دا کام پام یې کولی په دا کام باندې دغه وسي ما د کام خلک د دا وبازه نه زه وساتمه ملګرو لالا په دا ملک کې چې کومه موږ اوبه دي په دې زموږ اختیار غوښتی په دا غرو یې زموږ اختیار غوښتی په دا یوه کوچنۍ ډبره یې زموږ اختیار غوښتی ورسره په دا ملک کې لالا د جمهوریت تر ټولو لوی علمبردار ده په دا ملک کې د پارلیمنت بالادستی غوښته ده په دا ملک کې د آئین بالادستی یې غوښته ده به ویلې پارلیمنت د طاقت سرچشمه ده ده په دا ملک کې یو حقیقي فیډریشن غوښته په کوم کې چې دا هر قوم په خپله خاوره په خپل وطن باندې خپل اختیار به و ده په دا ملک کې د دوه ویشت کروړو انسانانو اختیار غوښتی نه کې د لس زره فوجانو اختیار غوښتی خوشحال خان زنده‌باد ده په دا ملک کې د میډیا د ازادۍ لپاره قربانیان یې ورکړی دي راوتلی دي په روډو باندې دوی په دا ملک کې
دا عدلیه دا ازادی لپاره دا دید بادی با حالی لپاره پا تیره که پر مخ لان که پر مخ بانی با ولیارو ملگورو لالا خالی دا پشتون کام شیدنو آقا دا جمهوریت شیدو ورسرا لالا دا طول مظلوم اقوام جانانوی آقا دا طول مظلوم اقوام آوازوی لالا و دیتا نکتل سیایا دا مظلوم پشتون دی بلوست دی سندی دی سرائکای دی ازارت دی یا پنجابی دی آقا دا پشتون داسی او بچایو داسی غیرتمن بچایو چه آقا که دا دشمن یا مظلومم وی پاقی هم خواب دولا ملگورو لالا اخبر طول زوان دا پاکستان سکم اللہ سوینه و پا افغانستان کی سکم تراغری دا پا افغانستان کی کوله دا اغا خلاف وی اغا با پا هر فورمه که اغا دا پارتی پر جلسو کیو که پا جلسو کیو که پا مزایرو کیو که پا سینت کیو دا با دا دی مخالفت کوله ورطوائل پاکستان شیر دا لاکاره دا وسط نشرا اولاده دا پشتون افغان دا دشمنی غد کشینه پا آرامه کشینه دا کام دا نیلکی تلویش لکه پشتانه دا ملکل پا افغانستان که او اویا زر پشتانه دا پا پاکستان که ملکل ولی ملکه پا لکاو دا بیکوره کل کاروبارو نیخلارو او با دا زن کبزه که زکی دزین کبزه که واس دا کرنل ور بریگیدیر رخصی دی او بیا موش پا بیرهیم بیا موش تر جنگهیم بیا از موش پا وسایل بانی اختیارم نکه یا کرنل صاحب داتا نسی کوله دا ندر لکو ننر باد کتاری ندر لکو کرنل صاحب پا کلکی کشینا اخبر کار کوا پا بادر بانی راوز یبنه راوتو دا زیادت نی لکو دا کار با کشینی ملگورو دا تکی ول دا تکی ول چه دویز پلالا با دا شیست زاور کولا دو دیر کوششنو کن ارینو نه دا ساڑای خرچشی نه ویرشی نه درواغ وی نه کام خرچی پر دا با مش کودسی بیا دا سوچی دا با مش غط سا زاور کود دی با مش ملکود تا یا سانه دا تا دیگه برا خدات سا زاور بوله حقا دیتا دا کام پر سر بانی سزا تا خوند ویلی یو سڑای دور تر سر تیری پر دا کام بانی پر دا شایستا کام بانی دور تر سر تیری شاقوی پا دیکی خوند دیدی تخو ما مر کر بیا دا ولی دلی استا دا کامی بابا جرازه دا مولی دلی دا خول جوش جذبه دا مولی دلی او دا پشتون کام دا پشتون کام دا لالا دا شهادت جوش جذبه و جرازه دا مولی دلی دا داشت ایستا کام سیلی دا مونی دلن تا اخبرا سیلی نسی پرکو ولی مش پرکو لن دا با دید سزا ویلی ملگورو دا دونو داشتی داشتی سادا خبر را خسی زره دوی دا خان شاید بچای دوی دا باچا خان بچای چاسی دیرس دیرس کالا پا جیلو کی ترکلو دوی آغا بچای علی وزیر پا جیل ویری وای وری دیا خبر چای علی وزیر پا جیل میری شپاش بیاش بنکر و مافی او خوانه ستا اوقات موشتا معلوم دی تا یو بچی با تو رو نوی رو ولی نده کماتا تا اخبر لیاره در نکچه پا تا با علی وزیر مافی خوانه تا با دیا کام مافی خوانه والا که دا وقت دار مان دا والا که پرسو با جواسا والا که دا پرسو دا دی آسان کار ندی نه دا دی آسان خبری دی ملگورو پا دا ملکی یو تیریک روانی دا پی ڈی ایم پر نامه باندی تاسو طول تا دا معلومه در سی دا پارتی دا کام پا سووشی دا جمهوریت لپار رو کردی موش پارتی پینزه دیرس کال مخ که در شما جمهوریت لپار جل شیدان رو کرده زیاولا پا مارشالله که
داغه بعد ما پسووش